یوسف ابن اسماعیل نبهانی رحم الله واقع عراقی په اندلس کې او بادشاہ او عاشق رسول په زولنو تړه ویو لاک دینار بروړي یا بدول اسلا کا درهم روړي او چې دا نه را نکړل تر مرګ بقې دی پروت مودا ډیر مسکینو ملاقاتی ورته جیل تراغه حج تروان نو دا ورته یو چټی ویلی کلا چې زه فلانه دا فلانی زوی دا اندلس بادشاہ تړلې یم او یا رسول الله زما د خلاصي سلاره نشته ده کته مې سغم خوړه خده کې نه زبدل تمړ شي او دې حاجی ته ورک ویدا چټی تا وکاو د رسول الله مبارک جنگلی ته چې لاړې داسې ورواچو پټه هغه چې حج نه واپس راځي او حاجیان کلی ته را رسیږي بادشاه څوک رولې ګل دا قیدی ویست او خسته سړی ناستې تجار دی د فارس دول اسلا کرو پی بادشاہ تور کے دے خوشی بار تا چراغی وی تسو کی دیر احسان دیرا سرو کا ویدہ دی تپوس مکہ و خوزہ کلی دا دیلار شا وی ما سر مہمان شا چیزا دی اکرام و کم ما سر جلوی خکڑی دی نو دے حکایت کی وی دم راجز سڑے و ما تیوی کورتا دا سنزم و دا سیڈا کو پدی خورو کین آستو زین کین اول کین قیسہ در تکو زا حج تلالم و دا حج نبی آد رسول اللہ مبارک سلام ترالم و چه سنگا کین استم پا ما دا محمد عربی محبت غالبش او ما جڑلو پا جڑاکی دا مدینی منوری دا صحابه و اغا غمگین نقش مخ ترالا او ما وی چی اللہ کش کی زدی آغا زمانه که پیدا کرده وی چه ما دا خپل مال پا دی مساکین و صحابه و قربان کرده وی چه دا چا قمیس نشتا و دا چا لنگ چکی دلی دی نو چه یا اللہ اگه وقتی دی پیدا نکڑما نو اوز در ندا دعا گوارم یا اللہ کدی وقتی زما دا محبوب دا محمد مصطفی زرکی چارمان وی سا حاجت و ضرورت وی زما پا سرمایه پا مال پورا کی گی اللہ ما تا اگه وخایا چه زمال قربان کم و رسول اللہ مبارک خوشحالا کم پیدا سی می جڑل دی جڑا کی می دا دعا تا و ولا اگه عاشق چا چیٹی روڑی دا جنگلی او تیرم ایخ کی دا سی چولی د الله قدرت ته ګورو ما ژړل او دا دعا مې زړه کې تاوله چې دا چټۍ بادواله زما په لمن کې را پرېوت ما چې چټۍ راواخیسته یې کلي کل شوي زه فلانی د فلانی زوی د اندلس بادشاہ تړلې یم یا رسول الله که تاسو مې څه غم وخوړه ښه ده ګینې زه به دلته مړ شمه وی زه پوه شوم چې د رسول الله مبارک دا خوښه ده چې زه دا قیدي نن په خپلو پیسو خلاص کړم دا د الله اسباب داسې جوړ کړي زر عالم بادشاہ ته مې وویل په دینم قیدی تا سره دی کور ته نه یم تلی ډایرکټ تا پسې رالم وی هغه راته وویل چې او شته دی ته یې څه پېژنې ما وی زه خو یې پېژنم نه وی بیا نو څنګه دولس لاکه درهم ورکې ما وویل دی کې ستا کار نشته دی ستا کار پیسو سره دی خو سړی به راکې ستا مخکې مې پیسې ورکړې ته مې ته خلاص کړې د انبیاو د مدد په مقصد پوه شوې هغه تا سره دې شي نه وایي ښه حق نه زه کوداري کوي د هغې د مدد دغه مقصد دی چې هغه معجزتاً الله اسباب جوړوي دی مبارک سبب او ذریعه د مدد وګرځي دغه مقصد